غورا ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلیږي. د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه، نیکی هیلې مې ومنئ. د غوره ملګري خپرونې اوریدو ته مو هرکلی کوم. په نننۍ خپرونه کې تاسو ته د بې لقبه رهبر کتاب لومړۍ برخه پیلوم، په دې هیله چې تر پایه راسره واورئ. لومړی څپرکی: رهبری او بریالیتوب ستاسې طبیعي حق دی. هیڅوک تر هغه وخته له خپلې تمې لویه بریا نشي موندلی څو چې لویې تمې پیل نه کړي. د لاسته راوړنې لیدل تر ټولو لویه ډالۍ ده چې یو انسان یې بل ته ورکولی شي. موږ ټول نابغه زیږېدلی یو، خو له بده مرغه زیاتره عادي انسانان مرو. هیله ده تاسو پر دې خفه نه شئ چې ما خپل دغه فکر ستاسو سره د مخ کېدو په دې لومړیو شیبو کې څرګند کړ. خو زه باید تاسو ته رښتیا ووایم، دا هم باید درته ووایم چې زه یو عادي انسان یم. خو دا بخت مې درلود چې ځینې فوقالعاده رازونه مې زده کړل، او دې رازونو زه په تجارت او ژوند کې ډیر زیات بریالی کړم. زیری دا دی ما چې په خپل دې سفر کې څه زده کړي دي هغه ټول تاسو سره شریکوم، چې تاسو هم له همدې نن ورځ وروسته کار کې بریالي او په ژوند کې خوشحاله شئ. زه چې تاسو ته دا ستر او قوي درسونه درکوم، په ډېر آرامۍ او احتیاط به وي، او رښتینی تشویق به هم ورسره وي. زموږ او ستاسې دا سفر له خوند، هڅیدنې او ساتیرۍ ډک وي. تاسو چې کوم اصول او کومې لارې چارې زده کوئ، دا به په خپل ستاسې کاري شخصیت لوړ کړي، خوښۍ به مو زیاتې کړي، او په تاسو کې چې کوم تر ټولو غوره انسان پټ دی هغه به راښکاره شي. خو تر دې ټولو ورهاخوا زه له تاسو سره مرسته کوم چې رښتینی بیم. دا درناوی ستاسې حق بولم. زه بیلک داویس نومیږم. په ملواوکی کې زیږیدلی یم، او تقریبا له ماشومتوبه دلته په دې ښار کې اوسیږم. دا ځای مې له همغه ماشومتوبه خوښیږي. د دې ځای رستورانتونه، ګڼه ګوڼه، خلک او د سړک تر څنګ پخېدونکي خواړه، دا ټول ډیر په زړه پورې دي. هو، خواړه مې خوښیږي. د ښو خبرو زما د خوښې ورزش، او کتابونو تر څنګ مې د ژوند یو خوند همدا خواړه دي. په هر صورت نړۍ کې د دې ښار ساری نشته، او زه یې هم هیڅکله د پریښودو هیڅ نیت نه لرم. زه تاسو ته د هغو جالبو پیښو کیسه کوم چې زما ژوند یې بدل کړ، او زه هغه ځای ته یې ورسولم چې ورته رسېدل مې غوښتل. خو له دې کیسې مخکې به درته د خپل ځان په اړه هم لږ معلومات درکړم. زما مور د نړۍ تر ټولو مهربانه ښځه وه. پلار مې ډېر قاطع سړی و. داسې خلک په نړۍ کې ډېر لږ وي. بې عیبه به نه و، خو عیب څوک نه لري. مهمه دا ده چې دوی ټول عمر خپله ښه خواري کړې ده، او زما په نظر تاسې چې کولی شئ همدا ستاسې تر ټولو ښه هڅه ده. خپله خواري مو چې وکړه، نور کور ته لاړ شئ او قلار ویده شئ. له خپله وسه بهر شیانو ته اندېښنه د ناروغه کېدو ښه لاره ده، او موږ چې کومو پیښو ته اندېښنه لرو زیاتره هغه پیښې بیخي کیږي نه. کورت وینتوګوت خپله مشاهده په ډیرو ښو ټکو ویلې ده. ستاسې د ژوند اصلي ستونزې زیاتره وخت هغه شیان نه وي چې ستاسې په اندېښمن ذهن کې ګرځي. مثلا هغه پیښه چې د اټکل وړ نه وي، خو د سې شنبې ورځ د سهار څلور بجې درسره وشي، او ستاسې له پخواني اټکل سره هیڅ اړخ هم نه لګوي. زما مور او پلار زه په بېلابېلو بڼو روزلی یم. هغوی ډېر څه نه درلودل، خو په بېلابېلو بڼو یې ډېر څه درلودل. دوی د خپلو باورونو جرأت درلود، لوړ ارزښتونه یې درلودل، ځان درناوی یې درلود. زما خپل مور او پلار اوس هم یادیږي، او داسې ورځ به نه وي تېره شوې چې دعا مې ورته نه وي کړې. زه چې یوازې یم زیاتره وخت دا فکر کوم چې پر موږ چې څوک ډیر ګران وي، داسې ګڼو چې دا به ګنې راسره تل وي. ډیر پام ورته نه کوو، خو کله چې رانه لاړ شي بیا موږ اوږدې اوږدې دعاګانې کوو چې خدای دې راته بیا د هغوی د هغه څه خدمت کولو فرصت راکړي چې حق یې. نو هڅه وکړئ دغه پښیماني مو پر ژوند اغیز ونه کړي. دا کار مو ډیرو سره ډیر ځله شوی دی. که تاسو دومره بختور یې چې مور او پلار مو لا ژوندي دي، نو درناوی وکړئ او همدانانې وکړئ. زه چې ماشومم نیکه به مې د زړه ټوټه بللم. زما په قانون کې دا نه و چې څوک یادې څوک وزوروم یادې څوران کړم. په ښوونځي کې ډیر ښه وم، لنجونو سره ډیر صمیمی وم، او د لیسې په ټیم کې به مې د فټبال لوبه هم کوله. دا هر څه هله بدل شول چې زما مور او پلار مړه شول. د دوی مرګ زما له پښو ځمکه کش کړه. ما پر ځان باور بایلود، تمرکز مې نه درلود، او ژوند مې ګډوډ شو. په همغه شل کلنۍ کې به له یوې دندې بلې ته تلم. اراده مې بایلوده، بی حسه شوم، د هیڅ شي په کیسه کې نه وم. ځان به مې په ډوډۍ خوړلو او ټلویزیون لیدلو بوخته و. اندېښنې مې ډېرې وې، او دا هر څه د هغه درد هیرولو لپاره و چې انسان ورسره د خپلو وړتیاو بایللو له امله مخ کیږي. هغه وخت ما کار د خپلو وړتیاو ښکاره کولو لپاره نه، د
بلکې واز د خپل اړتیاو پر کولو لپاره کاوه. دند از مال لپاره د ودی پرمختګ فرصت نه وو، بلکې د ورځې د یو څو بې خونده ساعتونو تیرولو طریقه وه. اخیر مې پوځ ته د نوملیکنې پریکړه وکړه. دا راته د یوې لویې ډلې د غړیتوب احساس موندلو او ګډوډۍ د منظمولو لپاره یو ښه ګام و. زه د عراق جنگ ته واستول شوم. په پوځ کې وخت تیرولو زما ژوند لږ منظم کړ او داسې تجربې راکړې چې نن هم راسره شته. ما په مرګونو جګړو کې د هغو ملګرو مړینه ولیدله چې یو ځای مو سره لومړنۍ روزنې اخیستې وې. داسې سرتیری مې ولیدل چې لا زلمکي وو، په ډېرې بېرحمۍ معلول کړی شوي وو. زه چې کله پر دې حقیقت پوه شوم چې دا زما له ژونده څه جوړ شوي، نو پخوا مې چې ښایي کومه نرمه لیوالتیا درلوده هغه ختمه شوله. سره د دې چې ما به جګړه کې فزیکي ټپ نه وي خوړلی، خو بیا هم ټپي سرتیری شوم او زه چې هر چیرته تللی یم د جګړې بد تصویر مې له ځان سره وړی دی. یو ورځ ناڅاپه کور ته د ستنېدو وخت راغی. هر څه دومره ناڅاپه و چې زه یې بیخي ګنګس کړم. زه په الوتکه کې کینول شوم، کور ته بوتلل شوم او په یو یا دو ورځو کې دننه له عمومي طبي معایناتو وروسته راته خپل کاغذونه راکړل شول. ما چې خپل ملت ته کوم خدمت کړی و د هغه مننه او د ښو چارو هیله راته وشوه. د مني په لومړۍ ورځ له کوره د ښار کوڅې ته وروتم او هلته د ویرونکې پایلې ته ورسېدم چې زه یو ځل بیا یوازې شوی یم. زما تر ټولو لویه هڅه بیرته هغه ټولنې کې ځای موندل و چې زه ترې هیر شوی وم. زیاتره شپې به مې خوب نه شو کولی. ذهن به مې د جګړې هغه بدرنګو شیبو ځوراوه چې ما لیدلې او تجربه کړې وې. سهار به تر ناوخته په کټ کې اوښتم راوښتم. هڅه به مې دا وه چې انرژي واخلم او ورځ پیل کړم. بدن به مې درد کاوه، هسې به ویرېدم او له خپلو ملګرو سرتیرو پرته به مې بل چا ته په سختۍ تعامل کولی شو. کومو شیانو سره مې چې پخوا مینه وه هغه راته ډیر بې خوند او ستړي کوونکي وو. زما په ژوند کې هدف او معنا ورک شوي وو. کله کله به مې مرګ غوښت. ښایي زما مور او پلار چې ما ته تر ټولو لویه ډالۍ راکړې هغه به له زده کړې سره مینه وه، او خصوصا له کتابونو زده کړه. د کتابونو د دو پوښتنو ترمنځ داسې مفکورې او نظریات پراته وي چې که عملي شي نو دا وړتیا لري چې ستاسې د ژوند هر اړخ بدل کړي او له سره یې ورغوي. په ښه مفکور کېدو او قوي مغزو سازولو پانګونه کول ډیر د هوښیارتوب کار دی. لږ کارونه ښایي د دې هومره ارزښتمن وي. په دې کې هیڅ شک نشته چې زده کړه کول د یو آزاد او قوي انسان لویه ځانګړنه ده. متجسسه او دوامداره زده کړه هغه قوي تکتیک دی چې انسان پرې سختو وختونو کې ځان ساتلی شي. ښه خلک هغوی دي چې لوی کتابونه لري. نو ما د ښار په یوه څنډه کې په یوه کتاب پلورنځي کې کار پیل کړ، خو زما د منفي ذهنیت او مغرورانه چلند له امله په هغه ځای کې سم ونه چلیدم. پلورنځي څو ځل اختاری راکړه او زه په دې تمه وم چې له کاره به مې شړي. ما بیخي تمرکز نه درلود، د ټیم برخه نه وم او کار مې هم ډیر ضعیف و، خو زه یوازې د کتابونو مینې وساتلم. په دوکان کې چا کار کاوه، ټولو راته د کاري اخلاقو له امله په بده سترګه کتل، خو پیرودونکو ته ګران غوندې ښکارېدم. ما کار ته دوام ورکاوه خو په ډیر خام تار تړلی وم. کیسه بیا له دې ځایه په سمېدو شوه چې یو ورځ زما په ژوند کې عجیبه غوندې کار وشو. زما هیڅ تمه نه وه چې ښه دې راسره وشي، خو په همدې وخت کې راسره ډیر ښه وشول او زما لوبه یې بیخي بدله کړه. یو نابلد انسان راسره په کتاب پلورنځي کې مخ شو او په لنډه کتنه کې داسې درسونه راکړل چې زه له بندونو خلاص کړم او د کار او ژوند کولو یوه نوې لاره یې راته راوښودله. اوس په 29 کلنۍ کې هغه ټولې بریاوې خوښۍ لرم چې یو وخت مې ارمان و. زه پر دې پوه شوم چې سخت وختونه انسان روزي. په سختو وختونو کې فرصتونه وي او بله دا چې موږ ټول په ژوند او کار کې د بریالیتوب لپاره سر شوي یو. ما سره چې څه شوي هغه ټول باید استاد ته در ورسوم. د رهبرۍ له استاد سره کتنه. ورځې داسې راځي لکه له یوې لرې مېلمستیا چې موږ ته غلي غلي انځورونه راځي، او که موږ دا راغلې ډالۍ ونه کاروو نو بیرته یې همداسې غلي رانه اخلي. بیا هم له رخصتۍ وروسته ستړی او بې خونده سهار و. زما ټیم له رخصتۍ وروسته د اونۍ د پیل ناسته ایله ختمه کړې وه. په دې ناسته کې به هغه خلک ستایل او لمانځل کېدل چې د پیرودونکو ښه خدمتونه به یې کړي وو. د دوکان خرڅلاو چندانې نه و او په اداره کې دننه هم ځینو فکر کاوه چې په شرکت کې د راغلو محدودیتونو له امله به دوکان زر بند شي. مصارف باید لږ شوي وای، چارې باید ښې شوي وای او ګټه باید ډیره شوي وای. دا ټول کارونه زر زر شوي وای. د دې جلسې موخه دا وه چې ټول کارکوونکي یو ځل بیا د ټیم برخه شي او د شرکت په ارزښتونو او ماموریت پوه شي. بله دا چې د راتلونکې اونۍ لپاره موږ ته روحیه او انرژي راکړي. دا
د هر کال په پای کې به هر پلورنځي خپل غوره کارکونکی ټاکه. هغه به بیا په امریکا کې د ښو کتاب پلورنځیو سیالۍ ته نمانده و. نقدي جایزه به یې ورکوله او د اروپا جزیرې ته به یې د یوې اونۍ رسخت او چکر لپاره لیږه. دې ټولې چارې به زما انګیزه لا پسې ختموله او خپل کار و ژوند سره به یې زما لیوالتیا له منځه وړله. ما به بیا خپل دغه احساس هغو بدمرغیو همکارانو ته هم لیږدوو چې له ما سره به یې اړیکه او راشه درشه درلوده. بیا یو جالب کار وشو. ما د یوې لوی الماری شاته له کاره ځان پټ کړی و او د چایو ګوټ مې کاوه چې په اوږه مې لاس کېښود. مخ مې چې ورواړاو د هغې څیرې په لیدو حیران شوم چې ګورم شاته مې یو ډیر جالب سړی ولاړ دی. جامې یې ګډې وډې وې، رنګونه یې سره ورته نه وو. ځای ځای سوری او پیوند شوي وې. چارخانه واسکټ یې اغوستی و خو د زړو جامو سره بیا هم اروا سوداګره وه. د واسکټ په جیب کې یو زیر دسمال ایښی و. په دسمال د موږ د کارتون عکس و. په غاړه یې سپین زنځیر پروت و. ما یې پښو ته وکتل. جالبه دا ده چې بوټان یې نوي و، تازه یې رنګ کړي و. هیڅ یې نه ویل، غلی ولاړ و خو زما نارامي یې احساسوله. د خبرو اړتیا یې نه احساسوله او د ډیرو خبرو او لږ کار په نړۍ کې یوه لویه ډالۍ وه. د سړي مخ له ګونځو ډک او دا یې ثابتوله چې عمر یې خوړلی دی. غاښونه یې رژیدلي وو او ژیر رنګ یې له لرې ښکارېده. ویښته یې ټول ګډوډ و. ما ته یې د البرت اینشټین هغه عکس را یاد کړ چې ویښته یې ګډوډ دي او ژبه یې پکې راویستې ده. خو زما لپاره تر ټولو ډیره حیرانوونکې د دې سړي برند سترګې وې. سره د دې چې له ګډوډۍ حالات بې کوره او بې سوره انسان ښکارېده، خو د سترګو نظر قوي او سترګې یې رڼې وې. دا خبره به جالبه وي خو د دې سړي تیز نظر نه یوازې ما ته دا احساس راکړ چې خوندي یم، بلکې داسې احساس مې هم وکړ چې د یوه قوي انسان مخې ته ولاړ یم. زوړ سړي بالاخره په ډیر درون او آرام غږ وویل، سلام بلیکه. دې خبرې زما ډاډ او باور لا پسې زیاته کړه. په لیدو دې خوښ شوم. په دې دوکان کې مې ستا په اړه له ډیرو خلکو ډیر څه اورېدلي دي. زه حیران شوم چې دې سړي ته زما نوم څنګه ورځي. لږ اندېښمن هم شوم. دا ښار د ډیرو نابلدو خلکو ښار دی، خو د دې سړي لیدو زه یو ډول زړه نازړه کولم. اخیر دا څوک و؟ کتاب پلورنځي ته څنګه راغی؟ څوکیدار ته ورغږ کړم. دې سړي ته زما نوم څنګه ورته؟ هغه لاس راوکت کړ او ویې ویل، آرامه شه ملګریه، زه ټومي فیلن نومیږم. زه له ختیځه دې کتاب پلورنځي ته رابلل شوی یم. پوهیږم داسې به نه ښکارېږم چې زه ګنې په هغه دوکان کې کار کوم، خو زه د تیر کال غوره کارمند وم. که ښه چلند راسره وکړې ښه به وي. که یو وخت دې زه رئیس شم. ما ورته وویل، ټوکې مه کوه، ته د دې شرکت کارمند یې، راته یې وویل. ما ورته وویل، ټوکې مه کوه، ته د دې شرکت کارمند یې، راته یې وویل. هو یم، خو وارخطا کېږه مه، ستا رئیس کېدل زما ډیر ارمان نه دی. القاب راته مهم نه دي، ما ته یوازې زما ښه کار کول مهم دي او د ښه کار کولو لپاره رسمي وقف او لقب ته هیڅ اړتیا نه لرم. هیله لرم په تا دا خبره بده ونه لګیږي، خو زه له تیرو 15 کلونو راهیسې هر کال د کتابونو د دې شرکت غوره کارمند راغلی یم. دا خبره یې چې وکړه، په شونډو یې له غرور ډکه مسکا راغله او په جیب کې ایښی دسمال ته یې ګوتې وروړې. دا سړی لکه چې سودایي شوی و. ما ځان منډې ته جوړ کړ، خو که دا کار مې کړی وای ډیر ساده به ښکاره شوی وای. زما همکارانو مې هسې هم چندان درناوی نه کاوه. سهار مې ښه پیل کړی و، اوس مې نه خراباوه. او بله دا چې دا کس جالب و، نو ومې ویل چې ورسره ودرېږم. هاخوا دېخوا مې په پټه کمره پسې وکتل. ما ویل هسې نه چې د ټلویزیون د خپرونو په څیر مې تیر نه باسي او د خندا مې نه کړي. معلومات مې چې وکړل په یوه کمره کې هم نه راتلم. نو ومې ویل چې راځه سړی خبرې وغځوه. ما په ورو او لړزیدلي غږ خبرې پیل کړې. ورته ومې ویل، ښه په خیر راغلی ټومي، خوشحاله شوم. دې دوکان ته یې ولې را بدل کړی؟ هغوی خو پخپله وایي چې دا ډوبه بیړۍ ده. دا خبره پوښتنه مې وکړله، خو زړه کې مې ویل چې د دې پر ځای دې د لیونوی روغتون ته ولې نه لیږي. سړی په سړه سینه وویل، نه هغوی دلته نه یم رالیږلی، زه پخپله دلته راغلی یم. ما ویل چې دلته به یو څه بدلون راوړم. پخوانی ځای کې مې نوره وده نه شوه کولی. بلکه څومره چې شرایط سخت وي، همره پکې لوی فرصتونه هم ډیر وي. ما ویل چې زه به راشم او تا سره به کار وکړم. زما بیخي په دې خبرو سر نه خلاصېده. بیخي نه پوهېدم چې دا سړی څوک و. راته یې وویل، د اوسکار په نوم څوک پیژنې؟ زه یو دم حق پک شوم. سا مې لنډه لنډه شوه. زړه مې په درزیدو شو. پښې مې ولړزېدې. اوسکار خو زما د پلار نوم و. غلی او د مور او پلار په غم غمجن غږ مې ورته وویل، اوسکار مې پلار و. د ټومي سترګو کې مې خواخوږي ولیدله. په هغه شیبه مې احساس کړه چې ډیر ښه سړی دی. زما په اوږه یې لاس کېښود. ویې ویل، زه او ستا پلار د ماشومتوب ملګري یو. واړه سره رالوی شو، خو هغه چې دې ښار ته راکډه شو، له هغه وروسته مې بیا نه ده لیدلی.
لیکونه سره یو بل ته لیکو او د خپل ژوند کیسې ورته کوو. ما چې ځان ته وظیفه نشو پیدا کولی، ستا پلار وهڅولم چې دې ښار ته راشم. د هغه قوي کرکټر مې چې ولید، هغه جرأت مې وپیژانده چې په ما کې و، خو رانه هیر شوی و. ستا د مور او پلار په تللو غمجن یم، بلکه ډیر ښه انسانان وو. په هر صورت اوسکار ما ته ستا او ستا د کارونو په اړه معلومات راکول. تل به یې راته ویل چې ته ډیره زیاته انرژي لرې او ډیر لوی لوی کارونه کولی شي. په تا یې ډیر باور درلود بلکه، خو ویل یې ته داسې یو انسان ته اړتیا لرې چې اغیز درباندې وکړي او په دې دې پوه کړي چې څنګه غوره کیدای شي. خو زه نه پوهیږم ولې داسې احساس کاوه چې دا کار هغه پخپله نشو کولی. باور مې نه کېده چې دا سړی څه وایي. دې ته حیران وم چې دا نابلده سړی مې د پلار ملګری و. مجلس خوږ و. زه په یو میز کېناستم او د کتابونو دیری ته مې ډډه ووهله. سړی راته وویل، خفه کېږه مه، لاره ورکول په اصل کې د خپلې سمې لارې موندلو یوه برخه ده. کله کله باید په خپلې لارې برابرېدو لپاره له لارې ووځو. تا چې څه کړي، له شخصي زیانونو نیولې تر پوځ او بیا عراق پورې تګ، دا ټول ستا تیاری و. زه لا هم حیران وم. په حیرانۍ مې ورته وویل، تیاری؟ هو، تا چې دا کارونه کړي، که دا دې نه وای کړي، نو نن به په هغه څه پوهېدو ته تیار نه وای چې زه یې درته ویلو او ښودلو لپاره دلته راغلی یم. ژوند به تا غورځوي، خو ته به پخپله بیرته راپاڅیږي. د بریالیتوب تجربه کولو ته انتظار وکړه. یو وخت به د دې شرکت تر ټولو بریالی کارمند یې. تومی چې دا خبره کوله، غږ یې له شوق او ولولو ډک و. ما وپوښت، بریالی کارمند؟ په خندا یې وویل، هو، بریالی به یې، اتل به یې. ما ورته وویل، مشره، ما ته د خپلې ورځې تیرول سخت دي. زه پوهیږم چې ته زما د پلار ملګری یې او دې خبرې راته خوند هم راکړ، خو نه پوهیږم چې په ما څه تیر شوي دي. زه اوس هم د جنگ خوبونه وینم، د شپې سم خوب نه راځي، زیاتره وخت خپه او نارامه یم. حتی خپلې ملګرې سره مې ګزاره نشته. نو زما هدف اتلولي نه ده. وایم چې ګزاره وکړم او پاتې شم، همدا بس ده. تومي له لاسونو نیولم او زما سترګو ته یې راوکتل. زه ستا خبرې درکوم او درناوی کوم، خو خیر دی، زه چې درته د څه ویلو لپاره راغلی یم دا راسره ومنه. زما ژوند هم خراب و، خو اوس بیخي بدل شوی دی، عیناً لکه معجزه چې شوی وي. او زه باور لرم چې همدا کار به تا سره هم کیږي. ما څو کاله مخکې ستا پلار سره ژمنه کړې وه چې تا سره به مرسته کوم. ما فکر نه کاوه چې کله به در سره وګورم، خو یو ورځ د تقدیر پیښه وه چې د دې کتاب لورنځي د پرانستې په اسنادو کې ستا نوم راغی. په امریکا کې دی که د دې کال د غوره کتاب لورنځي مقام وګاټه، د نغدو پیسو او کرابین ته د چکر تر څنګ یې بل امتیاز دا دی چې د ګمارنې په کمیټه کې به هم کینې او د سهار چای به هم د شرکت له رهبرۍ سره څکي چې د شرکت د لا ښه کېدو په اړه ورسره بحث او خبرې اترې وکړي. زه پر دې پوه شوم چې زما لپاره دا تا ته د رارسېدو او تا سره د رهبرۍ د معلوماتي فلسفې شریکولو فرصت و. په ژوند او کاروبار کې د بریالیتوب دا فلسفه ما ته کلونه مخکې هغه وخت راښودل شوی وه چې ما نه هم د ژوند او مسلک لاره ورکه شوې وه. ته هغه وخت رایاد کړه چې په خپل کار کې ښه تکړه شوی یې، پرمختګ دې کړی وي، او کله چې سهار په دروازه را ننوځې، خلک درته په درناوي ودرېږي لکه اوس چې نورو مشرانو ته ودرېږي. د ټومي غږ له شوق او ولولو ډک و، او ما یې له دې مفکورې سره وخندل. ښایي د دې شرکت اتل کېدل به ښه احساس و، او ما هم دا غوښتل چې پیسې ترلاسه کړم او یو چکر ته لاړ شم. تومي خپله خبره وغځوله او دا فکر هم وکړه چې نه یوازې په خپل کاري مسلک کې له نړۍ سره سیال شي، بلکې په روغتیا، اړیکو او خوښۍ کې به هم همداسې لوړې درجې ته ورسیږي. زه دا درښایم چې ته دا ټول شیان څنګه ترلاسه کولی شي، او دا به تر هغه ډیر اسانه وي چې ته فکر کوې. ما وپوښت، ستا په غاړه کې یو زنځیر پروت دی او بې لقبه رهبر پرې لیکل شوي دي، آیا دغه کلمې هم ستا له دې درس او خبرو سره کوم تړاو لري؟ تومي لاسونه وپړکول او په ډیر درناوي راته وویل، ډیر ښه، دا به زما تر فکره هم اسانه وي. هو، زه چې تا ته کومه طریقه درښایم، بې لقبه رهبر یې مرکز وبوله. دا د کار او ژوند کولو تر ټولو اسانه طریقه ده. په کومه ورځ چې ما ته خپلو څلورو استادانو د دې طریقې درس راکړ، په ما کې یو څه بدل شول، یو طبیعي قوت راکې ویښ شو. بیا هغه پخوانی انسان نه وم. زه پوهیږم چې ستا په دې خبرې باور نه کیږي، خو ما سره همداسې شوي دي. ما خپل ژوند او خپل مسلک ته له یوې نوې زاویې په یوه نوې طریقه نظر وکتل. اصلا څنګه چې دا پروسه ترسره شوله، هغې وروسته بیا ما ټولې نړۍ ته په نوې سترګه وکتل، او همدې سره ښې پایلې راښکاره کیدل هم پیل شول. زه لیواله شوی وم، زړه نازړه هم وم، خو یو ډول علاقه مې هم درلودله. زړه مې راته ویل چې دا سړی دروغ نه وایي. سره د دې چې کیسه یې ډېره عجیبه وه، ومې پوښت،
دا ته چې کومه فلسفه موندلې ده قوي ده. تومی په غاړه کې د پرو زنځیر تورې ومخل او ماته یې په ساده ډول وویل هو قوي ده. بیا یې په خپلو ویښتو کې ګوتې ووهلې او غلی شو. کتاب پلورنځي ته خلک راسره شول او زما قهوه سړه شوه. یوه شیبه مې توجه واوښتله، خو بیا مې وپوښت، تومی یوه پوښتنه درنه کوم، په دې هیله چې خفه نه شي، که راته ووایه چې دا موضوع دومره ښه او ځانګړې ده، نو ته ولې تر اوسه په دې کتاب پلورنځي کې کار کوې، ولې تقاعد نه کوې؟ او بخښنه غواړم، خدای چې ته دلته رابدل کړې، آن د دې ځای مدیر هم نه کړې. زه چې په کوم موقف کې یم ته په هغه کې یې. ستا دې درسونو لکه چې پخپله تا سره ډېره مرسته نه ده کړې. دا خبره مې ورته په بیره غوندې وکړله او د ټومي غبرګون ته ښه ځیر شوم. ما ویل چې اوس به د نورو خلکو غوندې خپه یا حتی غوسه شي، خو هغه سړه سې نه و، غلی و، ځای پر ځای ولاړ و. بیا یې اوږده سا واخیسته او ویې ویل، ښه پوښتنه دې وکړه، ته پاک زړه یې، دا ښه خبره ده، ته د خپل زړه خبره کوې او دا ښه ځانګړنه ده. لومړی خو د دې تقاعد خبره سمه ده. زه هغه عمر ته رسېدلی یم چې زیاتره خلک پکې تقاعد کوي. زه تېره اونۍ د 2 کلونو شوم. ما یې خبرې پرې کړې، ورته ومې ویل کلیزه دې نیکمرغه. خو وروسته بیا د دغه سپینسترګۍ لپاره لږ خفه غوندې شوم. ما باید داسې نه وای کړي، ځکه هغه مشر و او ماته مې مور او پلار ویلي وو چې مشرانو سره باید په ډېر درناوي وغږېږم. هغه وویل، مننه، زه ځان ځوان احساسوم. عمر یو ذهني وضعیت دی او خلک د دې لپاره کاروي چې نور انسانان پرې محدود کړي او کرښې ترې تاو کړي. خو زه ځان تر دې ټاپې نه محدودوم. هو، زه باید تقاعد شوی وای. اوس هم دې شرکت سره کار کوم. دا 50 کاله وشول چې ورسره یم. زما له خولې د واو ناره ووته. تومی خبره وغځوله. خبره دا ده چې زه له کوم کار سره ډېره مینه لرم هغه کار ولې پرېږدم، او کوم کار چې خوند راکوي د هغه کار کول ما په زړه کې ځوان ساتي. زه دلته نوښتونه کوم او د ستونزو په حل کولو کې مې ذهن پراخوم. هره ورځ چې له پیرودونکو سره ښه چلند کوم، په دې توګه ملګري پیدا کوم. ما دلته خپلو همکارانو ته یوه ښه الګو جوړه کړې ده او هره ورځ پر دوی د اغیز کولو فرصت لرم. زه خوشحاله یم، ځکه انسان چې ښه او ستر کار کوي نو دا د ښې ودې کولو او ښې خوشحالۍ موندلو یوه ساده او اسانه لاره ده. دا ټول ماته د هدفمندۍ احساس راکوي. ما ترې د خپلې تیزې خبرې بښنه وغوښتله. هماغسې په څوکۍ ناست وم. دې کس ته مې لیدله او په دې پوهېدم چې دا سړی زما لارښود کیدای شي. هغه راته وویل، هیڅ خبره نه ده، خو یوه خبره درته بله هم کوم، ځکه تا دا پوښتنه وکړه چې زه ولې دلته مدیر نه یم، ځکه دا هم زما د فلسفې په زړه کې راځي. زه نه غواړم او نه اړتیا شته چې مدیر شم، ځکه خوند نه راکوي. زما اندېښنه ورو ورو کمېده او لیوالتیا مې زیاتېدله. ومې پوښت، او دا څه معنا لري؟ لومړۍ خبره خو دا ده چې دا هیڅ خارق العاده شی نه دی، بلکې دا د ژوند او کاروبار کولو یوه ډېره ساده او عملي طریقه ده. ته پوهیږې چې زموږ د نړۍ ژور بدلون په حالات کې ده. موږ د ژورې بې باورۍ په وضعیت کې یو او یو ګډوډ حالات دی. خوا چې کومو شیانو کار کاو اوس کار نه کوي. زه یې دې خبرې سره موافق یم. هره ورځ نوې نوې ستونزې او ننګونې پیدا کیږي او د بې باورۍ او زړه نازړهتوب فضا ژورېږي. سازمانونه له دې حالات سره ډېر مخ کیږي. زموږ پیرودونکي راته وایي چې ژوند پیچلی شوی دی. زه چې هر چا سره مخ کیږم، ټول تقریبا د دې بدلون له امله تر ذهني فشار لاندې دي. نو حل لاره یې څه ده ټومي؟ لومړی یو ټکی ځواب راکړ، بیا یې پسې زیاته کړله، په اوسنۍ نړۍ کې د کاروبارونو د بریالیتوب یوازینۍ یوه لاره ده بلکه بله هیڅ حل لاره تر ډیره کار نه کوي. او هغه یوازینۍ لاره څه ده؟ په سازمان کې باید د هر یو کس د رهبرۍ وړتیا د سیال سازمان په پرتله ډیره او پراخه شي. که ادارې او شرکتونه ځان له ډوبیدو ساتل غواړي، نو په هره سطحه کې چې کارکوونکي هر څه کوي، اداره باید د دې کار د رهبرۍ ظرفیت لوړ کړي. زه دا وایم چې له مامور نیولې تر عمومي رئیس ټول رهبري کوي او د سازمان د بریالیتوب مسؤلیت اخلي. بله دا چې دغه فکر یوازې د سوداګریزو نه، بلکې د ټولو سازمانونو په اړه صدق کوي. خیریه ادارې هم باید په هره کچه چې رهبران وروزي. صنعتي شرکتونه باید په هره کچه رهبران وروزي. همداسې باید انجوګانې او حکومتونه هم په هره کچه رهبران وروزي. ښارونه او ټولنې هم باید په هره کچه رهبران وروزي او رامنځته کړي. حتی ښوونځي او پوهنتونونه هم باید پر دې پوه شي چې موږ هر یو په هره کچه خپل کار کې د رهبرۍ ښودلو وړتیا لرو، البته که دوی د بدلون په دې وخت کې د خپلې بقا په اړه جدي وي. تومی، ما هیڅکله د رهبرۍ په اړه داسې فکر نه و کړی. ما به ویل رهبران ګنې یوازې هغه خلک دي چې د سازمانو مشري کوي یا د پوځ او کاروبارونو په اړه غږیږي. موږ ټول باید خپلو القابو ته له کتو پرته د رهبرۍ په اړه فکر وکړو، بلکه دا بهانه نوره نه چلیږي چې یو کس دې ووایي، ولا زه په سازمان کې لوړ موقف یا لقب نه لرم، نو په دې خاطر یې په پایلو کې هم ونډه یا اغیز نه لرم. د بریالیتوب لپاره باید هر غړی ځان د رهبرۍ د ډلې یوه برخه وګڼي. نن سبا د رهبرۍ کولو لپاره رسمي موقف ته اړتیا نشته،
بلکې واځ په چارو کې د ځلیدو او د مثبت بدلون راوړلو انګیزې ته اړتیا ده. مادر تیریسا دا خبره په ډیره ښه ډول کړې ده که هر څوک د خپل کور مخه پاکه کړي ټوله دنیا به پاکه شي. یعنی ته دا وایه چې موږ باید د رهبري کولو لپاره په خپل اوسني موقف کې د ښه کیدو پیل وکړو. بلکل، تومی دا خبره وکړله، بیا روان شو او په یو پروت میز ودرېده. لاسونه یې داسې خوځول لکه د ارکستر یعنی موسیقارانو لارښود. سترګې پټې کړې او ځان سره بنګېده، عجیبه سړی و، ډېر عجیبه. ما ورته وویل څه کوي ټومی؟ یو څو پیرودونکو ورته حیران حیران وکتل. یو ماشوم یو کتاب لاس کې نیولی و او خندل یې.